او کجوري وخوره یو څو دانې. نبی علیه السلام هغه به په پښمني کې کجوري استعمالولې، دې کې طاقت ډېر دی. او روژه ماته به هم چې کوو دا به افطاري به په کجورو باندې کوله. د الله د نبي صلی الله علیه وسلم عادت مبارک دا چې کله به کجوري نه وي نو بیا به د اوبو نه یو 2-3 ګوټه وکړه. اصل طریقه سنت دا دی چې ته کجوري استعمال کړي. ټوله ورځ دا بدن نه دی داسې په لوږه تنده کې پاتې شوی، د دې کجوره کې غذایت ډېر دی، ګلوکوز پکې دي، نور ډېر طاقتونه دي هغه طرف ته نه ځمه. نو دا چې کله اول معدې ته لاړ شي دا بدن له قوت ورکوي ډېر زیات. پرون موږ سورت مریم کې ولوسته که نه چې مریم علیه السلام بچی وشو عیسی علیه السلام، الله ورته څه ویلي؟ تازه کجورې خوره. موږ ښځو باندې چې بچی پیدا شي په کور کې موږ په آرامي چرګان هم په ټول خلاص کړو. بیا چې ګورو موږ مرض ورته ولګېد په آرامي چرګ کې به څه طاقت چې ته اوس بې دا خوري بوس پې خورې لګیا. ښه څیزونه ورکړه. قرآن نه دا معلومیږي داسې وخت کې چې زنانه کجوري وخوري تازه دا وله صحت بهتر کوي، وینه بیرته راواپس کېږي بدن ته، وینه جوړوي، طاقت جوړوي په بدن کې، فایبرز وغیره پکې دي، ګلوکوز پکې دي، ډېر د طاقت څیزونه دي پکې. غرض مې دا دی زما محترم ورونو مسنون طریقه باندې زموږ ستاسو افطاري په مسنون طریقه باندې زموږ ستاسو سحري او نبي علیه السلام په پېشمنۍ اخري ټایم کې کوو. دا ځانونو ته نږدې ټایم دې کې فایده ده چې دې ټایم کې راپاسي سهار جمع بدن نه خرابېږي. اوس که ته 2 بجې پېشمنۍ وکړې او یا مثلا 3 بجو کې بیا خوب درځي ډډه وېرو سهار جمع بدن نه لاړ شي بیا به نشي راپاسېد. نو اخري ټایم کې به نبي علیه السلام پېشمنۍ کوو ځکه چې دې کې به فایده دا وه ملګرو به دلته بس پېشمنۍ وکړو بس هلته به اذان وشو او به ځان به تیار کړو بس مونځ به یې د سهار وکړلو. سهار اذان به وشلو بس مونځ به وشلو. دې کې دا فایده ده زما محترم ورونو. سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. رمضان المبارك د الله رب العالمین د طرف نه یو عظیم نعمت دی په بندگانو باندې چې د دې د قیمتي لمحات چاته نصیب شي او د الله رب العالمین د بندګۍ توفیق ورکړل شي. د بعضې سلفو نه نقل ده وایي که د یو میت نه تپوس وشي مړي نه چې ستا څه ارمان دی وایي هغه به وایي چې زما ارمان دا دی چې د رمضان د یو شپې عبادت او د یو روژې توفیق ماته میلاو شي که د دې دپاره زه ژوندی کړی شم نو ښه به وي. بیا زموږ د مخکنو سلفو فرق دا دی چې د هغوی رمضان هغه د الله په طاعاتو کې تېرېده، د الله په بندګۍ کې او دا لمحات یې ټول قیمتي کول. او زموږ طریقه دا ده چې صرف روژه خلک یې پاس کول غواړي بس طریقه اوس تېره شي که په موبایل باندې ده او که په خوب باندې ده او که په چکرو باندې ده او که په فضول خبرو باندې ده خو چې دا روژه اوس تېره شي چې بس خالي دا شمار پوره شي. زمونږ کار چې دی هغه شمار پوره کول دی. په دې وجه اکثر چې وکتلی شي چې د رمضان تیر شي مونږ کې داسې اثرات نه ښکاري. د اثرات نه ښکاره کېدل الله مکه دا د دې دلیل وي چې د عمل الله نه دی قبول کړی. ځکه علماو لیکي وایي د یو عمل د قبولیت نښه دی چې دا عمل ته وکړې او هغې نه بعد په تا کې ښکلي اثرات باقي پاتې شي. یو سړی حج له لاړو عمرې له لاړو واپس راغی چې ودې کته مخکې ګناهونه کول اوس ګناه نه کوي، مخکې عبادت کوي سست اوس تکړه دی. دا د دې دلیل دی چې د ده عمره او حج قبول شوي دي ځکه چې سړي کې تبدیلي راغلې ده. دغه رنګ دا روژه ده، یو انسان روژه ونیوله وروسته په ده کې تبدیلي راغله، ژوند یې بدل شو او احتیاط پکې پیدا شو. دا د دې دلیل دی چې دا روژه الله قبوله کړې ده. او که دا نه الله مکانه بیا دا
اسی ځان دوکه کول دي لوږې او تندې ته روژه نه وای ځکه مشهور حدیث تاسو اورېدلی و ډېر کرته یو روژهدار هغه ته د خپلې روژې نه سیوا د لوږې تندې نه هېڅ څه میلاو نه شي صرف عملنامه کې دونه ولیکلی شي دې ټایم پورې دا وږې او تږې پاتې شو بس اجر نشته ځکه چې په دې نیت یې نیولې نه ده چې ما ته اجر میلاو شي او نه د آدابو خیال ساتلی دی او نه خپله روژه په نیکو اعمالو آباده کړې ده داسې ټیم یې پاس که بس عملنامه کې ولیکل چې دا ورځ د پاس کړه صرف او دغه رنګه و ډېر کرته د شپې قیام والا ته سیوا د بېخوبۍ نه هېڅ هم ونه لیکلی شي شپې قیام کړی ولاړ په عبادت وکړي عملنامه کې ولیکلی چې بس صرف د دومره وکړه چې خوب ترې پاتې شو ځکه چې دې کې اخلاص نه وي په دې قیام کې د اخلاص نه وي د الله رضا دا اوچت څیز دی زما محترم ورونو او بیا مخکې خطبو کې موږ دا خبره وکړه چې دا رمضان د قرآن میاشت ده نو د خپل ځان جایزه زه او تاسو واخلو چې زموږ د قرآن سره کومه معامله ده یو خو دا تلاوت دی تلاوت خو ښځې هم کوي کور کې هر څوک یې کولی شي کوي لګی دی دا د قرآن د درسونه شروع دي دې کې ته خپله اندازه ولګوه چې ته د الله د کتاب درس ته ولې نه کښېنې یا خو به ته ډېر لوی علامه یې شیخ القرآن یې او قرآن سم پوهېږي په یو ټکیو په احکامو او ستا به ورته حاجت نه نعوذ بالله ځان د الله د کتاب نه مستغني ګڼې چې نعوذ بالله زما دې ته څه حاجت دی او که دا نه نو موږ او تاسو ټول دې ته حاجت لرو چې شیخ القرآن دی هغه هم د قرآن ته حاجتمند دی ولو که هغه صحابي ولې نه دی صحابه ځان یې د قرآن ته محتاجه ګڼلی دی دا تکبر او لویوالی نه دی کړی چې قرآن خو زموږ په زمانه کې نازل دی او ما ته یو موقع ورڅه معلوم دی شان نزول یې راته معلوم دی چې په کومه موقع کې د آیت نازل شو او عربي ژبه د عربي زموږ ژبه ده په عربۍ هم پوهېږو په دې وجه هغوی د قرآن نه ځان محروم کړی نه دی په موږ کې دا دغه ماده ډېره ده خفه کېږو په دې نه دا د استغنا ماده دا ځان بې پروا ګڼل او دا تکبر او دا لویوالی او بل د خواهشاتو تابعداري په ځان سخته نه شو تېرولی چېرې قرآن درس سړی کښېني دا سړی ستړی کېږي دا خو 2 غنټې او 3 غنټې درس دی د الله دپاره لکه موږ د الله کتاب ته 3-4 غنټې نه شو ورکولی په 24 غنټو کې ټوله ورځ کې د الله د کتاب ځای نشته د درس لپاره سبحان الله دې باندې خفګان او ژړا پکار ده او د دې خلکو به هېڅ عذر نه قیامت کې چې الله رب العالمین ته پیش کړي عذر ځکه نشته دی چې څوک ترې نه فیس غواړي او نه ترې چې کوم دی پیسې غواړي مفت ورته د الله کتاب په مورنۍ ژبه کې بیانېږي او دی هغې له ټایم نه ورکوي او دا ډېره انتهایي د افسوس خبره ده زما محترم ورونو په دې بنا باندې د روژه چې د په قرآن آبادول غواړي د شپې هم سړی قیام وکړي د ورځې هم دی له وخت ورکړي د الله کتاب باندې ځان پوهېږي ټیک د یو تلاوت دی تلاوت باندې هم اجر میلاویږي په یو حرف 10 نیکۍ دي خو دا تلاوت مقصود نه دی اصل ښه کار دی خو مقصود څه دی په دې ځان پوهې کول دا تا چې کوم ټکي ویلې تا دا یو پاره وویله 2 پارې تلاوت دی او په دې کې څه خبره وشوه الله څه وویل پته نه پاڼې شوې دا درې 15 پاڼې مې ویلې بس صرف دا وشوله چې تا 15 پاڼې ویلې په دې کې الله پاک تا ته د څه خبرې حکم وکړو نه پوهېږم کوم کار نه منع کړي نه پوهېږم تا ته الله یو کار وایي مه کوه کې لګې د دقه قرآن خلاف روان الله رضی دا کار وکړه نیکې لګیا نو زما محترم ورونو د قرآن کریم اصل مقصد هغه تدبر دی قرآن کې الله رب العالمین فرمایي افلا یتدبرون القرآن آیا دا خلک په قرآن کې تدبر او سوچ او فکر نه کوي ځان پې نه پوهې کوي د الله په دې کتاب افسوس خبره دا ده چې یو میسج تاله راشي د یو ملګري د طرف نه په واټساپ څو پورې چې ځان پې سم پوه کړی نه دی دا موبایل ته نه ږدي او که په داسې ژبه کې لیکلی دی چې ته پې پوهېږې نه نو بل لی ورکړې چې یاره دا ما ته څه میسج راغلی دا ته لږ وګوره د انسان د یو میسج د انسان د یو پیغام موږ سره دومره غټ فکر دی چې په دې زه خامخا ځان پوهې کړم کله کله په دې میسجو کې دا انګلیش میسج راځي دا پیغامات راځي د حکومت طرف نه یا کمپنۍ طرف نه هغه هم چې موږ پرې نه پوهېږو بل ته یو خو دا څه لیکلي دي خو موږ د الله کلام رب العالمین کلام چې غټې غټې دعوې کوو چې زموږ په دې ایمان دی او بیا پکې له هغه ځوان چې زه قرآن او حدیث والا یم چې دا خبره په کندو کې نه راځي دونه درانه خبره کوي دومره غټه غټه دعوه کوي او د قرآن د علم دپاره تدبر د کردار صفر په دې دعوه نه زه خلاصېدی شم نه ته هسې به زم ځان ته قرآن او حدیث والا تم لګیا اوسه
لیبل به استعمالو، زه به هم استعمالوم، ته هم استعمالو. په ټایټلو که څوک جنت ته تللی که نه، په ټایټلو به یهود وختي جنتیان شوي وي، ځکه چې د هغوی د پیغمبرانو نوسي وو، په نیکونو کې پیغمبران تېر شوي، ډېر ښه خلک پکې تېر شوي، فخر به یې پرې کوو. الله ورته په دې رانه نشي خلاصېدی، په دې رانه نشي خلاصېدی. خپل عمل به خلاصېږي، ستا خپل کردار ښایه، دعوې او غټې غټې خبرې او زه داسې یم او مونږ داسې یو، په دې باندې کار نه کېږي. دیو جن رسول الله صلی الله علیه وسلم د فتنو تذکره فرمایله چې وروسته زمانه کې به قیامت نه مخکې فتنې راځي، نو په هغې کې یو فتنې د جهالت ذکر کړه، او نن سبا د جهالت دور دی، ښه مضبوط، بالکل خلک د الله توحید نه پیژني، غټه خبره توحید دی هغه نه پیژني، خلک شرک نه پیژني چې ټول نه غټه ګناه شرک دی، اکبر الکبائر، ځان ساتل ته فرض دي، چاته پته نه لګي شرک څه ته وایي. بلکې دی وخت خلک مشرکانو ته دعاګانې کوي، یو مشرک به مردار شي، دوه کافر به نښتي، الله دوه کافر ورواچي خپل منځ کې، یو کافر راولي دا بل کافر دا سر ولولي، موږ د یو کافر ته دعا کوو، جنازې کوو، دا زموږ ایمان دی، دا زموږ دین دی. چې هغه لګي دی علی الاعلان، په ټوله دنیا کې د شرک علم بردار دی، په ټوله دنیا کې شرک سپورټ کوي، په ټوله دنیا کې د مسلمان وینه هغه توی کړی ده، د دغه یهودي نه زیاته توی کړی، کوم یهودي چې د لره مردار کړو د هغه نه زیاته وینه د توی کړی ده د امت مسلمه، او ته دته دعا کوې، دا کومه عقیده ده یار؟ زه په دې خبره نه پوهېږم. یهودي باندې د الله غضب شوی او په مشرک هم د الله غضب شوی دی، دواړه یو شی دی، د امت دپاره دواړه یو شان ضرریان، دا نه چې دا یو پکې ښه دی او دا بل پکې بد دی، دا ښه به تا ته په کوم شي ښه دی؟ ټول نه غټ ضرر دی کې د شرک موجود دی، شرک نه غټه ګناه شته نه. نن موږ درس کې ویلې شرک هغه ګناه ده چې الله وایي د اسمانونه پرې راوغورځوم، دا ځمکه وشلوم او دړې وړې کړم او دا غرونه والوزم دړې وړې کړم، دومره غټه ګناه ده الله وایي چې زه پرې دا کائنات ټول وران کړم. هغه شرک دی په انسان کې موجود دی. الله رب العالمین سره دی د الله نیکان بندگان شریکان کوي، هغې نه دي مددونه غواړي، هغې ته دې اوازونه کوي، او دا شرک دی په ټوله دنیا کې دی پروموټ کوي، لګیا دی دی پسې د شاته کلک ولاړي، او چې څوک سره دغه شرک نه مني هغه مسلمان وجل ځان له حلال ګڼي، او ته ته دعا کوي، دا ستا کم ایمان دی او دا ستا کم دین دی. الله قرآن کې فرمایي زه ظالم په ظالم ور اچوم، دا زما عذاب دی، وکذلک نولي بعض الظالمین علی بعض. الله وایي زه بعضې ظالم په بعضې ظالم وهمه، الله وایي زه پې وهم ظالم په ظالم، ته پې خفه یې. موږ وایو یا الله څوک چې د دین دشمن دی ته تباه او برباد کړي، څوک چې د امت دپاره ضروري دی ته تباه او برباد کړي. دا وجه دا ده. بیګا مې یو شیخ ما سره لګی، یو عالم و، ډېر د افسوس خبره ده، مسلمانان توحید هم نه پېژني، دا هم نه پېژني چې د سړي عقیده څه ده. دومره جهالت په دې خلکو کې راغی. ما ورته ویلې شیخ هغه حدیث دی د نبي صلی الله علیه وسلم، هغه وخت دی نن د الله نبي فرمایلي ان بین یدی الساعة لایاما ینزل فیها الجهل ويرفع فيها العلم. د الله نبی فرمای قیامت نمخ کې به داسې ورځې راځي، داسې حالات به راځي چې جهالت به د خلکو نازل شي، خلک به صرف په توحید نه پوهېږي، د نبي علیه السلام په سنتو به نه پوهېږي، د دین اصول نه پېژني، عقیده نه پېژني، جهالت به د خلکو حمله آور شي، او علم به د دین اوچت کړلی شي. قرآن او حدیث علم نشته، تشې دعوې دي او علم یې نشته چې د قرآن او حدیث کې الله وایي څه په دې نه پوهېږي. زما محترم ورونو اصل سیز علم دی چې موږ ځان په دین پوهې کړو. موږ د الله کتاب ته وخت ورنه کړو، توحید هم ونه پېژنو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت او احادیثو ته وخت ورنه کړو، سنت د نبي نه پېژنو، په بدعاتو کې اخته یو. کوم څیز چې دین نه دی نن هغه دین شو، او کوم څیز چې هغه شرک دی هغې ته موږ لګیو مسلمانانو دغه ورکړو چې دا مسلمانان دي. په دې بنا باندې زما محترم ورونو په شرک کې او په عقیده کې نبي صلی الله علیه وسلم هیڅ کمپرومایز نه دی کړی، لچک مظاهرې نه دی کړی د مشرکانو سره، په دې کاڼو د نرمۍ مظاهره نه کېږي. په دې بنا د الله رب العالمین کتاب ته وخت ورکوئ زما محترم ورونو، رب العالمین په کتاب ځان پوی کوي، د قرآن د درسونو ته کښېنئ. هغه وخت چې د الله رب العالمین کتاب ته تیر کې دا ستا د ژوند قیمتي لمحات دي، قیمتي لمحات دي دا ستا د ژوند. دا مو وایي چې ما سره ټیم نشته دی، او یا بس ډېر خلک خوبونه کوي او لګي قلاري به سودی په دې باندې دا روزه پاس کوي. نو غرض دا زما محترم ورونو دا رمضان المبارک دې کې الحمدلله تاسو ګوري دا مشایخ دا ځای په ځای دورې کوي، دلته زموږ هم دوره شروع سار نه هونه دغه
یوې خوا شا پورې موږ درس کوو الحمدلله الله دې قبول کړي په خپل دربار کې ساده پښتو کې چې دا زمونږ ورونه خویندې پې پوه شي ډېر خویندې راځي الحمدلله زمونږ ورونه دلته کښېني موږ چې دا په اسانه پښتو ژبه کې د الله په دې کتاب باندې پوه شي زړه کې هم دغه حیرس دی او دا زمونږ غاړه الله رب العالمین ته ازاده شي که زمونږ په وجه د الله د کتاب په یو آیت یو بنده پوه شي د هغه د عقیدې اصلاح وشي د هغه د عمل زمونږ خپله اصلاح پې کېږي دا انشاءالله زمونږ اصل کامیابي ده او په دې کې لویوالی او تکبر نه دی په کار کې یو انسان 20 ځله د قرآن دوره او ترجمه هم کړي هغه له دا لویوالی او تکبر نه دی په کار چې دی په درس کې نه کښېني مجاهد رحمت الله علیه تابعي دی د عبدالله ابن عباس شاګرد دی عبدالله ابن عباس د نبی صلی الله علیه وسلم د تره زوی دی او غټ صحابي دی یعنې په علماو صحابو کې دی او نبی صلی الله علیه وسلم ورته دعا کړې او دعا یې ورته په ناشنا وخت کې کړې د تهجد په ټیم کې چې د شپې نبی صلی الله علیه وسلم ته خدمت وکړل اوبه به یې ورله برابرې کړلې او بیا یې تپوس وکړو دا چا دا خدمت کړی وی عبدالله ابن عباس نبی صلی الله علیه وسلم ورته دعا وکړه چې یا الله دته د قرآن علم ورکړه د الله په کتاب یې پوه کړه د الله د کتاب ښه علم ورسره او حج په موقع کې بیا وایي په دې مینا کې د قرآن درس کوو اوس که مونږ چېرته حج له لاړ شو که نه په مینا کې راته چې قرآن درس شروع کړو مونږ تنګېږو چې صحابه د قرآن سم مینو په دې هر ځای کې به دې درسونه کول هلته د قرآن د سورت بقرې تفسیر یې شروع کړی په مینا کې ملګري وایي مونږ وایي داسې ښایسته دا تفسیر کوو د سورت بقرې وایي مونږ ویل که دلته اوس یهودیان ناست ایمان به یې راوړی وی که دا درس یې د عبدالله ابن عباس اورېدلی وی چې الله دله کوم فصاحت ورکړی او کوم ښایسته تفسیر د دې سورت بقرې کوو مزیدار یهودو به ایمان راوړی وی که دا درس یې اورېدلی وی او دا مجاهد ابن جبر رحمت الله علیه اکثر د اقوال په تفسیر کې دا مفسرین را نقل کوي قال مجاهد رحمت الله علیه دې په تفسیر کې دا فرمایلی امام بخاری رحمت الله علیه زی په صحیح بخاری کې د قرآن په تفسیر کې دغه تفسیر را نقل کوي ځکه د صحابي شاګرد دی او صحابي د نبی علیه السلام نه تفسیر زده کړی دی خبره پوهېږي که نه صحابي د چا نه تفسیر زده کړی د نبی علیه السلام نه نبی علیه السلام ورته دعا کړې د علم او د هغه صحابي شاګرد مجاهد رحمت الله علیه دی او د دنه امام بخاری تفسیر را نقل کوي دا اوچت تفسیر دی وجنه علما دا لیکي مفسرین چې کله تا ته د مجاهد تفسیر را ورسېده دا تعالی کافي دی ځکه هغه سره ډېر کمالي علم و د هغه چا شاګرد دی چې پیغمبر ورته دعا کړې د علم د عبدالله ابن عباس شاګرد مجاهد رحمت الله علیه فرمایي ما قرآن کریم د ابن عباس نه رضی الله عنهما نه تقریبا 10 یا 11 ځله ویلی دی واوره دا یې ناظره ویلې ده ناظره خو ویله ورتله هغه د هغوی خپل عربي ژبه وه ناظره نه تفسیر یې ته ویلی دی دا تکبر مجاهد رحمت الله علیه نه دی کړی خو چې یو ځل مې ته بس قرآن ویلو بس دی که نه ده یا ته 2 ځله ویلې په 3 بس ته مړه بیا څه کوم چې وایم زه وزې ته ورسېدم نه دا د خلکو کې دغه وه هغه طلب و انابت و عاجزي پکې وه د یو عالم مخې ته ګوډې ماتول اگر که ته عالم ولې نه بیا هم کښېنه یو عالم ته چې تا ته فرصت میلاو شو ورځې بیا ورته کښېنه زده کړه ترې کوه دا تکبر مه کوه چې زه خو ډېر اوچت عالم یم او زه خو پوه یم په تفسیر باندې 100 ځل مې دورې کړي دي وګوره الله رب العالمین د قرآن دی مجلس کې خپل یو خیر او برکت خیر خامخا به تا ته د دې نه خیر میلاویږي که نوی علم حاصل نه کړې او هغه کومې خبرې کوې مخکې نه تا ته یاد هم دي نو دا اجر خو وشو که نه دی مجلس کې خو ناست دی که نه د قرآن مجلس کې ناست دی عملنامه کې دې ولیکلی شو چې نن د فلاني بنده د قرآن کریم په درس کې دومره ټیم تیر کړه ګنټه نیمه ګنټه 20 منټه 2 ګنټې 3 ګنټې څلور په دې مجلس د قرآن د درس کې شریک شولې سبحان الله دا وړه خبره ده ستا په عملنامه کې د قرآن کریم درس ولیکلی شو چې درس په مجلس کې دا ناست د علم په مجلس کې دا ناست دا غټه خبره دی وجه نه د مخکنو سلفو د تواضع واقعات د علما را نقل کوي دا عاجزي پکې دونه ډېره وه چې یو حدیث به وي دوی مخکې 20 ځله او 13 ځله اورېدلی او بیا به م یو ملګري بیانوم وایي دا به ورته داسې ناست و داسې ورته کتل په توجه تا به ویل چې دی ګنې اول ځل اوري مخکې دا ډو اورېدلی نه دی دا ځان به ورته داسې محتاج کړلو لکه دی چې اول ځل دا حدیث اوري او اول ځل دا خبره دی اوري حالانکې هغه به هغه مخکې بار په کراتو مراتو اورېدلی مو او بیانه کړې به یې مو خو بیا به یې ورله خوند ورکوو چې بل چا به ځکه خبره د چا ده د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قرآن د الله کلام دی زمونږ د رب کلام چې هر څوک وایي موږ سړي ته نه ګورو چې څوک دی علم یې ډېر دی او که لږ دی ډېر پوهېږي که لږ خو موږ ته طلب پکار دی طلب زما محترم ورونو چې موږ طلب وکړو
نبی کریم صلی الله علیه وسلم عبد الله بن مسعود ته وی دا عبد الله بن مسعود ته وی یا عبد الله اقرا علی القرآن دا قرآن کریم ما باندې ولوله تی وای چې زه واورم عبد الله بن مسعود رضی الله عنه حیران شو دا نبی علیہ السلام سوی زی ومو نبی علیہ السلام به اوري وی دا الله نبی دا خو په تاسو باندې نازل دی تاسو به وای بونګ به نه اورو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل نا عبد الله مال دا خوند را کوي انی احب ان اسمعه من غیری زه په دې خوشحالي کوم چې بل نه واورم په خپل ویلو کې بیل خوند دی چې بل نه اوري دي کې بیل مزه ده دي خپل یو بیل خوند او لذت نو تی وای زه ورته وخت کېدم عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمای ما سورۃ النساء تلاوت شروع کړو سورۃ النساء مې ویل نبی رسول الله ته په ادب په خاموشۍ کې ناست سر مبارک ښکته کړی دی قرآن ته غوږ نیولی دی وی کله چې دې آیت ته راورسېدم فکیف اذا جئنا من کل امة بشهید وجئنا بک علی هؤلاء شهیدا وی ما ته نبی صلی الله علیه وسلم فرمای حسبک الآن بس دې ځای باندې ودرېږه بس چې ما نبی علیه السلام ته وکتل بره فاذا عیناه تذرفان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سترګو مبارک نه اوښکې را روانې دي په ګیره مبارکه را پرېوځي لګیا دي ځکه چې د آیت کې د قیامت یو منظر دی او د نبی علیہ السلام گواهی د په خپل امت هغه حالت ورته رایاد شو هغه حالت په نبی علیہ السلام اثر وکړو د هغې د لاسه په ژړا شولو چې الله رب العالمین فرمایي فکیف حالهم د دې خلکو به څه حالي په هغه ورځ ما ورته الله یادوي د دې به څه حالي د دې انسانانو به څه حالي اذا جئنا من كل امة بشهید کله چې موږ د هر امت نه ګواه راولو په دې خلکو یعنی په هر امت با خپل خپل پیغمبر گواہی کوي وجئنا بک علی هؤلاء شهیدا او اے محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم تاسو به موږ په دې خپل امت ګواه راولو په ما ته به گواہی کوي چې ما ورته د الله کتاب یا الله ستا کتاب مې ورسولی او چې کومې سنت طریقې وې ما دوی ته رسولی دین مې ورسولی بیا به ما ورته نه تپوس کي اوس وایه تا ته خو را رسېدلی دین که نه زده کړی دی و اول دا وایه او بیا دې په عمل څومره کړی دی ځکه دا د علم تپوس یوازې د مولوي صاحب نه دی دغه حالت نبی علیہ السلام ته رایاد شو په دغه ورځ به ډېر خلک اور د جهنم ته الله راوان کړي ځکه چې هغوی به د الله د کتاب او د نبی علیہ السلام سنت او د دین له ټیم نه یې ورکړی ځان یې ورته طلبګار کړی نه و په عاجزي نه و پیدا کړی په ځان کې انابت یې په ځان کې نه و پیدا کړی هلاک به شي نبي به ګواهي وکړي او ډېر خلک به هلاک شي والعیاذ بالله دیو جن رسول الله صلی الله علیه وسلم بودا شکایت کوي سورہ فرقان کې راځي وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا دا قال په معنا د ماضی باندې راځي په معنا د مضارع باندې ماضی د په معنا د مضارع معنی یقول رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم قیامت کې دا وایي وقال الرسول رسول الله صلی الله علیه وسلم به وایي په قیامت کې گواہی به وکړي یا رب یا زما ربا ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا زما دی قوم دی قرآن نه هجران کړی او دی نه مخ اړولی دا د نبی صلی الله علیه وسلم شکایت دی د قیامت په میدان کې چا چې د قرآن نه هجران کړی دی هغه ټول په دې شکایت کې دا رپورټ نبی علیہ السلام درج کوي دا د نبی علیہ السلام رپورټ دی دا رپورټ الله رب العالمین اخلي رد کوي نه نبی علیہ السلام چې کوم رپورټ درج کوي دا به درج کیږي چا چې د قرآن نه هجران په هر شکل کې کړی په هر طریقه دا ټول به دغه کې گیر شي نعوذ بالله من ذلک دیو جن د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دا قرآن به تا سره په دوه کارونو کې یو کار خامخا کوي دوه کارونو کې به یو د هر چا سره کوي زما سره ستا سره د هر چا سره چې په دې امت کې دي حجة لك او عليك یا بدا ستا قرآن ستا د پاره حجت ګرځي ستا د پاره به سفارش وکړي او ستا د پاره به سبب د نجات شي الله د عذاب نه بچ او یا به ستا په سر شکایت کوونکی شي ستا په سر به شکایت وکړي الله رب العالمین ته به شکایت کوي چې الله دا کم خلکو ته زه لېږلی شوی او دغه رنګه زما له خو ټیم دوی نه دی راکړی نه په ما عمل کړی نه زما زده کړه کړې ده دې له ټیم نه دی ورکړی دغه کې به د انسان څه حالي اوس دا سوچ زه او تاسو وکړو چې دا قرآن زما چې کومه معامله دې سره دا زما د پاره به سفارش کوي زما د پاره حجت دی که زما د پاسه حجت دی الله دې زموږ د پاره حجت وګرځوي الله دې زموږ د پاسه حجت نه ګرځوي خدا په دعا نه کېږي صرف چې دا ما دعا وکړه بس کار وشو دا اوس عمل غواړي مانه
او تاسو نه چې دې له ټیم څومره ورکړی دی د دې زده کړی له ما راته ویل انسان میسج راولېږلو ځان پې پوهې کوي چې په ژبه نه پوهېږي انګلیش بل ته یې وایې ته په دې قرآن نه پوهېږي تا چېرته بل ته ویلي دي چې ورېږه درس ته کښېنوه چې زه پې ځان پوه کړم بله ورځ زموږ د درس یو ملګري ویلې چې یاره دا خو دا ترجمه وشي ډېره ترجمه وشي یو پاره پکې ویلی شي کله د هغې نه زیاته کله کمه نو چې لفظ په لفظ خو نه یادېږي نو ما ورته وویل ما تش چې په دې مجلس کې ناست دی او ستا په دې ذهن کې دومره کېناسته چې په دې صورت کې دا موضوع روانه ده او په قرآن کې الله دا خبرې وکړه په پښتو کې چې څه واورېده دا هم ډېره غټه خبره ده دې مجلس کې سړی کښېني او دومره پوه شي چې دې صورت کې دا موضوع روانه ده زموږ یو مشر دی سپین ږیری د ګنج سره اوسېږي دا بعضې ملګري پېژني هغه بلکل امي دی او قرآن په ناظره هم نه دی ویلی ادم حاجي صاحب چې دا بعضې ملګري پېژني امي دی بلکل خو د هغه د وخت د سره نه دا عادت دی چې د قرآن درسونو کې ډېر زیات ناستی دی او ناظره هم نه دی ویلی ناشنا خبره دا ده خو چې امام جمع ته مخکې شي او دا حاجي صاحب تا سره تا ته به څه وایي وایي هغه ایتونه یې ویلي چې هغه پلانې پلانې خبره پکې الله کړې ده اوس دې په لفظي ترجمه نه پوهېږي خو د قرآن د درسونو برکت دا دی دومره ډېر پکې ناست دی چې دې هغه ایتونه چې لوستلی کېږي د ده ذهن کې نقشه راشي چې او دې ایتونو کې پلانې خبره روانه ده الله د چا محنت نه ضایع کوي یو امي سړی دی ناظرې هم نه دی ویلی خو د قرآن درس ته ناست دی دا برکت دی چې شاته په منځ کې ولاړ دی امام پسې ته پته لګي چې دلته څه ویلی کېږي دا څه خبره روانه ده دا لږ خیر دی دا ډېر غټ خیر دی د قرآن که ټکې په ټکې ترجمه تعالی درم نشي خو دومره خو پوهېږي چې کم مضمون روان دی څه خبره ویلی کېږي نو ډېر کله ته ورته زه حیرانېدم خندل به ورته مالی صاحب ته خو لکه ترجمه دې هم نه ده کړې وایي دا وایي دې درسونو کې الحمدلله ناست یو فلاني مولوي صاحب فلاني مولوي صاحب فلاني مولوي صاحب څه پکې وفات دي څه ژوندي هلته مونږ کې رسول دا ځایونه به مونږ ویلې وایي دا مونږ ته ویلي بس ما ته پته لګي دې ایتونو کې دا خبره ده د قرآن په دې درس کې ډېر خوند دی زما محترم ورونو د رب العالمین په دې کلام کې دا د الله خبرې دي د انسانانو خبرو له موږ ډېر ټایم ورکړو د الله خبرو له موږ ټایم ورنه کړو چې رب العالمین موږ ته څه وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم د فتنو تذکره کوله وختي مې دا خبره وکړه نو په هغې کې یو فتنه دا ذکر کړه چې جهالت به ډېر عام شي نو یو صحابي عرض وکړه د الله نبي دا جهالت به څنګه عام کېږي لکه ناپوهي به ډېره شي موږ خو په خپله هم قرآن لولو ونحن نقرأ القرآن موږ قرآن په خپله هم لولو ونقرئه ابناءنا او بیا موږ خپلو بچو ته دا لولو هغې ته یې ورښایو ویقرئه ابناؤنا ابناءهم زمونږ بچي به بیا رالګي خپلو بچو ته به یې ښایي دا صحابه ښه خلک وو نو په موږ رستنو خلک هم ښه ګمان کړی چې به دا برقه تکړی په قرآن کې به زمري بس یو بل بچو ته به دا قرآن او په هر کور کې به درسونه روانې الله دې زمونږ کورونه د قرآن په درسونو آباد کړي لکه د صحابو کورونه دقه شان په درسونو آباد ځکه دې صحابي تعجب کړی ته ورته د الله نبي تا خو به دا علم دغه شان رواني که نه څنګه به دا جهالت په دې خلکو کې راځي د الله نبي ورته وفرمایل هلکه ته خو ماته په دې مدینه کې ډېر هوښیار سړی ښکارېدلې ته خو ډېر ساده وختلې تا په دې قرآن کې دا حالات نه دي ویلي د اهلي کتابو اوليس اليهود والنصارى يقرؤون التوراة والإنجيل ولكن لا يعملون بما فيهما آیا دا یهود نصارو تلاوتونه نه کول د تورات او د انجیل یقرؤون التوراة ولی قرائت کوي ختم مې وکړو تلاوت مې وکړو ما ویل دا خبره ده د دې رد نه کوم خو هغه اصل مقصود چې په دې ځان پوی کول دي دا قرآن موږ وایو د څه دپاره چې ځان پې پوی کړو که نه چې ځان پوی کول پکې نه نو بیا د ویلو خو فایده دومره ونه شوه که نه وایي ته د یهودو نصاراو ته نه ګورې چې قرآن تورات انجیل لولي وره لوستل یاد کړي یقرؤون التورات ولی د تورات او د انجیل قرائت کوي لوستلی کوي خو چې هغې کې څه دي په هغې عمل نه کوي او عمل ځکه نه کوي چې پوهېږي پې نه لا يعلمون الكتاب الا امانيه قرآن کې الله سوره بقره کې فرمایي په کتاب نه پوهېږي په معنا یې ځان نه پوهې کوي په تورات باندې یهود ځان نه پوهې کوي په انجیل باندې نصاراو ځان نه پوهې کولو صرف مولا به چې کومه خبره وکړه بې دلیله پای پسې به ور روان اوس هم خلک چې بس چا څه وویلې دا ورپسې ور روان هلکه په خپله علم حاصل که که نه په خپله ځان پوهې که په دې دین باندې د الله نبي یو قسم په دې حدیث کې اشاره دې ته کړې ده چې دقه شان به د دې امت مسلمانان قرآن لولي انکار به نه کوي تلاوت به کوي خو دې کې چې کوم مقاصد دي هغې باندې به نه پوهېږي د قرآن کې څه خبره کېږي نو چې په هغې نه پوهېږي نو عمل به هم پرې نه کوي ځکه عمل خو د علم نه پس راځي که نه
امام بخاری رحمت الله علیه کتاب العلم کې باب لګی باب العلم قبل القول والعمل، باب د بیان د علم کې مخکې د قول او د عمل نه، یعنی مخکې د دینه چې ته یو قول کې خبره یا یو عمل کې مخکې علم وکړه، ځان په پوره پوي کا، په بصیرت عمل کوه، په دلیل عمل کوه، به دلیل یې مکوه. علم فرض دی مخکې د وینا او د عمل نه. زه درېږم یو ځای کې بیان کوم خبره کوم او علم مې نشته، زه به څه وایم لکه په خبره نه پوهېږم، په موضوع نه پوهېږم. یو سړی په دین نه پوهېږي دا به چاته څه دین وښیي؟ دا په خپله په دین نه پوهېږي. خفته را خفته کې کند بیدار، یو اوده به لا بل اوده سره بیدار کړي د خوب نه، دا په خپله اوده دی. نو په دې وجه نه د دعوت دپاره د تبلیغ دپاره، تبلیغ څه ته وایي؟ دین رسول. په خپل کور کې تبلیغ کې، په محله کې، په علاقه کې ملګري ته دعوت ورکې. څنګه به ورکې؟ اول ته کتاب د الله زده کړه که نه، د نبي صلی الله علیه وسلم حدیث زده کړه، قرآن او حدیث باندې ځان کلک پوی که، ستا دعوت به مضبوط دعوتي، دعوت به د ښایسته دعوتي، تا نه به خیر خورېږي. او که دا نه وي نو بیا بس د انګا بنګا قیسې به کوې، یو غر به په بل باندې ولې لګیا به، هسې به خپل وخت هم بربادوي او د نورو خلکو وخت به هم بربادوي. نو په دې بنا زما محترم ورونو، په دې رمضان المبارک کې غرض مې دا و، نیمې نه خو مخکې لاړلی، رمضان چې دی نصف مات شوی دی، اوس ښکته روان ده خبره، اخري ورځې دي. په دې کې هم که مونږ د الله رب العالمین دې کتاب ته کېناستو، قرآن له مونږ وخت ورکړو، د الله کتاب ته وخت ورکړو، هر ملګری چې کوم ځای کې دی، زه دا نه یم چې دلته چې کوم کسان دي په هغوی دا ځای حجت دی، قیامت کې به په الله دا ځای حجت کوي. نور مرګري چې په بل ځای کې دی هلته د قرآن درس کې په هغوی هغه ځای حجت دی. هېڅ بهانه قیامت کې نشته، هېڅ بهانه نشي کولی. چا سره به 1 ګنټه وي، چا سره به 2 ګنټې وي، چا سره به 3، چا سره به ټول ټایم وي 4 ګنټې به چا سره. د خپل وخت مطابق دې له ټایم ورکول پکار دي زما محترم. چا سره چې څومره فرصت دی، د خپله زندګي او خپل رمضان دا برکتي کول غواړي د الله رب العالمین په دې کتاب باندې. بل د رمضان المبارک بعضې هغه مسائل هغه موږ ذکر کول، په هغې کې به 2-3 خبرې زه ذکر کړم زر زر، تاسو ته یاد هم دي، خو د دې لپاره چې سبق لږ راتازه شي. په هغې کې یو مسله دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زما امت په خیر باندې تر هغه پورې چې دوی په دې روژه ماتي کې تعدي کوي، دې کې به تاخیر نه کوي. بعضې خلک چې دی وهمیاني په دې وخت د افطارۍ کې وهم کوي، د دې وهم د لاسه اذان به وشي، نور غروب کړی دی او بیا هم دی روژه نه ماتوي. دا عادت د یهودیانو، دا عادت د چاو؟ ټول وانه اورئ، دا عادت د چاو؟ دا د یهودیانو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یهود چې دي د هغوی طریقه دا ده چې روژه ماتي کې تاخیر کوي، وروسته کوي، ناوخته کوي، دا داسې نیکي ګڼي، حالانکې دا نیکي نه ده. نیکي هغه ده چې الله ورته نیکي ووایي او رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ابه نیک عملي. ما او تا به ځان نه جوړو، ځان نه به خپلې تقواګانې نه جوړئ چې خپله تقوا به دې په خپل جیب کې ایښي او خپله تقوا به دې د ځان نه جوړه کړي او خلکو ته پېښ کړي او خلک به پرې دوکه کوي چې ګوره موږ ډېر تقوادار یو، ګوره موږ روژه لیټ ماتو. نه، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د سهل بن سعد الساعدي رضی الله عنه نقل لي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطره، همیشه به زما دا امت په خیر باندې رواني، دې کې خیر دی څو پورې چې دوی په روژه ماتي کې تعدي وکړي. ځان نه به وهمي نه جوړئ، زموږ دین د وهمونو دین نه دی، زموږ دین د دلایلو دی. او دلیل یې څه دی؟ غروب الشمس، نور ډوب شو بس خبره ختمه شو. دا اوس د روژه ماتي ټایم دی. عائشه رضی الله تعالی عنها ته 2 تابعین راغل، یو په هغې کې ابو عطیه دی او بل مسروق رحمت الله علیه دی. دا 2 ډېر غټ علما او تابعین دي، د صحابو شاګردان. دوی دواړه وایي د ابو عطیه صاحب وایي زه او مسروق صاحب را سره دی د ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها خواته ورغلو. مسایلو تپوس به چې کله چا کوو پردې نه خوا به یې کوو، د مؤمنانو مور وه د نبي صلی الله علیه وسلم د ټولو نه اوچت علم والا بیبي ده او الله ورله ډېر ناشنا علم ورکړی د الله په کتاب کې چې هغې ته کوم علم حاصل دی او د دین په احکامو کې غټ غټ صحابه به ورته محتاجه کېدل چې کله به ونښته یو مسله کې وایي ام المؤمنین ته څوک ولېږئ شابه څوک ور ولېږئ چې تپوس دې وکړي، یو کس به ور ولېږه چې دا مسله پېښه شوې ده، جواب هغې ورته مسله حل کړه. الله ورله علم ډېر ناشنا ورکړه. نو دا وایي موږ دواړه چې ورغو نو وایي دې مسروق رحمت الله علیه ته تپوس وکړو چې ام المؤمنین
اے زمونږه د مؤمنانو مورې یو مسلې تپوس کو. رجلان من اصحاب محمد صلی الله علیه وسلم، دوه سړي دي او دا دواړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه دي، ښایسته خلک دي، دواړه نیکان دي. کلاهما لا یعلو عن الخیر، دا دواړه په خیر کې کوتاهي نه کوي، ځکه صحابه ټول د خیر والا خلک دي، په نیکۍ کې کوتاهي نه کوي. خو په دې کې دا یو ملګری چې کوم دی احدهما یعجل المغرب والافطار، دا یو پکې د ماښام مونځ او روژه ماتي کې تادي کوي، زر زر روژه ماتي وکړي او بیا مونځ په ټیمو کې وختي، چې ډېر ناوخته نشي، ډېر لیټ نشي. والآخر يؤخر المغرب والافطار، او دا بل ملګری چې دا پکې لږ تاخیر کوي، لږ داسې لیټوالی کوي، په دې خوراک کې هم ټیم ډېر ولګوي او ناوخت یې وکړي او داسې مونځ هم ترې لږ لیټ شي. عائشہ رضی الله عنها فرمایي من يعجل المغرب والافطار، په دې دواړو کې کم یو کس دی چې دا تادي کوي په روژه ماتي کې او د ماښام په دې مونځ کې. دوی ورته وویلې عبدالله ابن مسعود دی، وختي چې دا حدیث کې ویل نبی علیه السلام ته چې قرآن لولولو، هغه صحابي ده ته الله ډېر ناشنا علم ورکړ. وی عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه دا کار کوي. دا بل ابو موسی اشعري رضی الله عنه، عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه تادي کوي، شابه سر کوه روژه ماتي هم ضرور کړي، بیا مونځ هم په ټیم باندې وکړي وختي. نو عائشہ رضی الله عنها ورته فرمایي هکذا کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یصنع، دقسې کار به رسول الله صلی الله علیه وسلم کوو چې روژه ماتي کې به تادي کوله، وهمونه به نه کې او مونځ به په ټیم باندې وکړو وخت. بعضې خلکو نه دومره ناوخته شي دا روژه ماتې، په دې کې پیکوړي او په دې کې پلانې شی راوړه او بیا په ډډه ولګوي لږ چی راوړه، هلکه مونځ خو وکړه، بیا وروسته چی وڅښه که. او ښه خبره په دې کې دا د زم بهتره به دی، دا هم صحیح ده چې ټول خوراک وکړه بیا پاسې خوراک باندې 15 منټه 8 منټه دې ولګي بیا مونځ وکړه. خو چینو د کاوه دپاره بیا ته مونځ لیټ کې، دا ناروا ده، ګناه ده. دا به بهتره طریقه چې اول لږه افطاري صرف وکړه، کجوري وخوره او څه لږې اوبه هم به وڅښه، بیا مونځ وکړه. نو ښه بېغم ورته بیا پرلت وه، بیا خوراک کوه، که نیمه ګنټه ورته ناست یې او که چینه پکې څکې او که بیا پکې جوسونه څکې، چې څه دې خوښه یې بیا کوه. خو چې ته د دې حدیث مطابق عمل وکړې او په خیر کې راشو موږ او تاسو. نبي علیه السلام فرمایي زما امت به په خیر باندې چې دا کار وکړي، د دې خیر نه موږ ونه وځو، صرف مقصد مې د دې خبرې دا ده. او الله مکه هغه د یهودو خوی راکې را نشي چې د الله نبي فرمایي به د ماښام مونځ هم لیټ کوو، افطاري به هم لیټ کوله، هغې کې به تاخیر کولو، د هغوی هغه خوی په مونږ کې را نشي. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې راځي د الله نبي صلی الله علیه وسلم هغه به دام فرمایل، وی الله تعالی فرمایي حدیث قدسی د الله نه نقل کوي احب عبادی الی اعجلهم فطرا. الله فرمایي احب عبادی الی، محبوب بندگان چې ما ته زما په بندگانو کې ډیر ګران دي، الله وایي دا هغه دي اعجلهم فطرا چې په روژه ماتي کې تادي کوي. ولې؟ ځکه تا د الله حکم زر پوره کوم. الله موږ ته سهار نه وایي خوراک مه کوئ، صحیح ده، موږ یې نه کوو یا الله. خو چې الله درته وایي چې شروع وکړه او ته لږ صبر تا نه الله خوشحالي که خفه کېږي. الله وایي چې کوم پیغمبر چې ما ته ته رالېږلی هغه نبي وایي چې څنګه نور ډوب شو روژه ماتی وکړه او ته د هغه الله هغه د رسول په هغه حکم باندې عمل کولو په ځای څه کې چې الله صبر کوه، ستا پیغمبر خو ویلي دي خو لږ صبر وکړه چې 1-2 منټه نور تېر شي، 1 منټ نور تېر شي، نو دا ته د الله حکم رسته کې، د الله اډر رسته کې، ځکه تا نه الله خفه کېږي، ځکه ته ښه سړی بیا نه په خیر کې نه راځي. خیر دا دی چې څنګه غروب الشمس وشو اذان واورېدلی شو لکه بس غروب الشمس شوی دی، بس زر د الله حکم باندې ډایرک عمل شروع کړه، ځکه دا د خیر خبره ده چې دا تا د الله حکم ومنلو ډایرک د رب العالمین حکم باندې دی فوري عمل شروع کړلو. حدیث کې راځي عبدالله ابن ابي اوفا یو صحابي دی، هغه وایي مونږ یو ځلې د نبي علیه السلام سره په سفر کې روانو، سرنا مع رسول الله صلی الله علیه وسلم وهو صائم، نبی علیه السلام روژه نیولې ده او موږ سره روان یو، د الله د نبي نفلي روژه ده، موږ سره مزل کوو. په دې کې فلما غربت الشمس، ګوره خبرې ته د پیغمبر عمل ته وګوره. دا صحابي وایي عبدالله ابن ابي اوفا رضی الله تعالی عنه فرمایي څنګه چې نور ډوب شو د نور سترګه غایبه شوه، قال لبعض القوم، نبی علیہ السلام بعضې ملګرو ته ویلي یا فلانو انزل فاجدح لنا،
پلانیا کوس شابه زر کوه موږ له خوراک تیار کړه دغه زمانه کوم ستوان وغیره خوراک شابه زر کوه خوراک تیار و هغه ویل یا رسول الله لو امسیت کن چې لګ نا وخت شي ځکه بعض وخت د انور ډوب شوی مې خو بیا هم د لګ دې طرف ته سخت کاری د لګ رڼا غوندې ښکاري نو وهمي سړی پیسته دوکه کېږي او که نور شته دی حالانکه نور نه نور خو غیب شوی دی خو د هغې هسې هغه اثرات غوندې ښکاري نو بیا ورته نبی علیه السلام فرمایل چې انزل فجدح لنا زه ورته یم کوز شه سورلی نظر کوز شه او ما له چې دې خوراک تیار کړه نو ده ویل چې ان علیک نهارا نه د الله نبي ما ته ورسې ورځ ورځ غوندې ښکاري ته وګوره دې طرف ته لږه رڼا ده دا وهمي سړي دا کاري که نه چې پیغمبر دی چې کوز چې بیا پکې وهم ته حاجت شته او دا د دې ملګري یو سادګي او ملګرو کې هم سادګانې نیک ملګری خو ساده غونته کې شي دا د یو ساده توب ځکه چې پیغمبر اډر وکړو خو پیغمبر دی نو د هغه نه زیات علم خو زما او ستا نشته نو دوی ویلې د الله نبي لږه ورځ غوندې نه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل زه تا ته یو خبره ښیم زه تا ته یو علامه ښیم چې په هغې به افطار ته پېژنې دا پیغمبر موږ تاسو ټول امت ته ښودلې ده نبي علیه السلام وایي فورا راکوز شو زر یې اوبه وڅښلې او روجې ځان له ماته کړه چې زما ملګری خو وهمي دی غریب په خبره نه پوهېږي زه ورته یم کوز شه او دی نه کوزېږي ځان یې وهمي جوړ کړی دی نو بیا یې پوهه کړو هغه یې پوهه کړو نو موږ ته هم پوهه راغله د الله نبي ورته فرمایي یا ملګرو واورئ اذا رأيتم الليل قد أقبل من ها هنا فقد أفطر الصائم بل رواية كرازي إذا أقبل الليل قد أقبل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا فقد أفطر الصائم چې د دې طرف نه شپه ولګېده د دې طرف نه خړه شروع شوه دې طرف نه څه شروع شوه خړه شروع شوه داسې تیاره غوندې تا ته اندازه معلومه شوه دې طرف نه کوم ځای نه چې سهار نور راختې او دې طرف نه نور شا راوګرځول او نور ډوب شو ښکاري نه چې کوټې سر ته وخېږي هم نه ښکاري که د غر سر ته وخېږي نور نه ښکاري به نور ډوب شو که نه بس خبره ختمه شو فقد افطر الصائم بس صائم به روژه ماتی ډایرکټ به روژه ماتی دې کې به تاخیر نه کې دې کې به چې دی وهمونه نه کې او په دې کې به د نبي خلاف نه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه که نه نو څنګه چې الله فرمایي زما بندګانو کې غوره بندګان هغه دي چې روژه ماتې زر کوي زما نبي وایي چې زما په امت کې غوره خلک هغه دي چې روژه ماتي کې تادي کوي نو دغه غوره بندګانو د الله نه به وځي او د نبي علیه السلام د غوره امتیانو نه به بهر شي خیال دی زما محترم ورونو په دې دین کې ما تعالی عقل چلول نه دي پکار ډېر خلک عقل پرسته دي بس ګمراه شوي دي په د دین په احکام کې عقلونه چلی است ګمراه شي د وجه نه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ډېره ښایسته خبره کړې ده بعضې خلک زموږ باره کې دا دروغ وایي دي امام صاحب نه مني او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نعوذ بالله د هغه ګستاخي کوي موږ خو د الله یو ولي دی عالم دی زموږ څه کار دی موږ څه د الله دشمنان یو چې د هغه سره دشمني کوو موږ یو د امت یو عالم دی چې کومه خبره خطا ده سره د ادب نه هغه به پرېږدو د پیغمبر حدیث به اخلو او چې کومې صحیح خبره کړې زموږ سترګو باندې قبوله ده ټول علما موږ د چا سره تعصب نه کوو الحمدلله موږ د څلورو امامانو څلور واړو قدر او احترام کوو یوازې دا څلور نه په امت کې په زرګونو امامان تېر شوي د ټولو موږ احترام کوو ځکه ټولو د دین خدمت کړی دی دا د دین دشمنان نه و د دین خادمانو خو انسانانو پیغمبران نه وحي ورته نه راتله خطا کېده په ډېرو مسلو کې خطا شوي چې خطا شو په کوم ځای کې هغې ځای کې خبره مه منه ځکه موږ باندې اطاعت د چا فرض دی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم واجب الاطاعت نبی دی یو بل انسان نه دی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ښایسته خبره کړې ده د هغه چا په باره کې چې دا په دین کې عقل چلی هغه وایي ګوره که په دین کې عقل چلیدلی نو په کار دا ده چې په دې موزه باندې دا مسه په بره طرف نه کېدلی ځکه په ځمکه باندې کم طرف لګېږي ځمکې سره دا لاندې تلې لګېږي په کار ده وایي که دین په عقل وی نو موږ ته به حکم داسې شوی وی چې هلکه دا لاندې تلي باندې مسه په کار ده ځکه په ځمکه خو دا لګېږي دا ډېر دغه شوی یعنې د هغې ډېر دغه احتمالي چې لکه ګنده شوی به چېرته څښا ځای باندې هم نه ایښی په کار ده چې موږ ته دا حکم کړی خو نه موږ ته نبي علیه السلام بره طرف نه مسه وکړه بس موږ به د پیغمبر منو موږ دې کې عقلونه نه چلو ډېره ښایسته خبره یې کړې ده دغه رنګ ټولو سلفو به دا ویلې چې کله به یو حکم د الله راغو د نبي علیه السلام یو حدیث او چا به د عقل خبره کو سخت به یې رټلو په دې باندې رټلو به یې په دې باندې بېعزته کوو به چې ته د الله رب العالمین د دین او د نبي صلی الله علیه وسلم د حدیث مقابل کې څنګه خپل عقل رامخکې کې زما او ستا عقل به دې کې څه اعتبار دی یو آسماني وحي ده او یو زما او ستا خیال دی په خیال باندې آسماني وحي نه رد کېږي زما محترم ورونه نبی علیه السلام چې کومه خبره وکړي حدیث قرآن د دې ګارنټي ورکوي وما ينطق عن الهوا دا زما نبي د خواهش نه خبرې نه کوي ان هو الا وحي یوحى
دا د برن وحی کېدی شي دته د دې نبی په دې خوله مبارکه باندې هغه جاري شي. دین مراد څه دی؟ دین مراد حدیث دی. ګوره ځکه قرآن خو د الله کلام دی، دلته د نبي نطق یادوي، هغه حدیث یادوي چې د نبي خبرې دا په وحی باندې بنا دي. دا پیغمبر چې تا ته کومه خبره وکړي نو په کار دا ده ته ومنه، دې کې عقل مه استعمالوه. دغه رنګ نبي صلی الله علیه وسلم په دې افطارۍ کې فرمایل چې زمونږ او د اهل کتابو په دې دین کې فرق دا دی چې هغوی به دپاره پېشمنۍ نه دا سحري چې ورته وایي سحري پېشمنۍ، او زموږ په دین کې پېشمنۍ دی سحري ورته وایي. څوک ورته پېشمنۍ وایي، څوک پېشنمۍ وایي، څوک سحري وایي. زموږ په دین کې دا دی، د هغوی په دین کې دا نه و. د هغوی دین داسې و چې څنګه به ماښام غروب الشمس وشو روژه به ماته شو، چې کم ټایم به اوده شوې ستا به بله روژه سټارټ شوه. دا پکې نه وه چې سار پورې چې کوم دی پېشمني پورې خوراکونه کوه، سار اذانونو پورې خیر تا ته دا اجازت هغوی ته نه و. یعنې د هغوی دین سخت و، ګرانو دا احکام. زمونږ دین کې الحمدلله زمونږ نبي صلی الله علیه وسلم د دې امت دپاره الله د خیر او د برکاتو سبب ګرځولی دی. ځکه نبی صلی الله علیه وسلم په زموږ په دې دین کې چې کوم دی ډېر احکام موږ ته آسان شوي دي. مخکنو امتونو دپاره غنیمت حرام و، موږ دپاره غنیمت حلال دی، د کافر نه چې دی واخست هغوی دپاره حرام و. میدان کې به کېښوده بر نه به اور راتلو سېزلو به. هغوی دپاره صدقه خوړل حرام و، میدان کې به کېښوده بر نه به اور راتلو سوځوو به. موږ دپاره خپله صدقه خوړل جایز دي. ډېرې داسې خبرې وي چې مخکنو دینونو کې ګرانې وي، مشکلې وي، زموږ په دین کې الحمدلله هغه اسانې دي. نو یو په هغې کې دا سحري پېشمنۍ کول دي. د الله نبي فرمایي تسحروا فإن فی السحور برکه. پېشمنۍ کوئ ځکه په دې پېشمنۍ کې برکت دی، دا وخت د برکت دی. حدیث کې راځي الله رب العالمین اسمان د دنیا ته د شپې په آخري وخت کې نزول کوي، راپاسېږه خوراک وکړه، د خوراک هم برکت دی، دا ټیم برکتي دی. دعا به وغواړئ الله تعالی واس کې را شپه بندګانو ما نه څه وغواړئ چې درکړم، که چا ګناه کړي توبه وباسئ چې بخښنه درته وکړم. دغه رنګه د بل یو ضرورت دي زما نه وغواړه چې درته درکړم. ډېر برکتي ټیم دی، ښایسته د انواراتو د برکاتو وخت. نو دې کې کم از کم لږ خوراک وکړه، خو خامخا یې وکړه. که ته وایې چې زما زړه ته هم نه کېږي، دې وخت کې زموږ ځوانان چې کوم دی ماشاءالله 2-3 ځل ډوډۍ خوري روژه ماتي نه بعد. زه دا حیران یم دا څنګه خوري. موږ چې یو ځل روژه ماتې وکړو بیا هم څه زړه ته نه کېږي. کور کې دا څوک مخې ته څه کېږي لرې کړي، دا زموږ زړه ته نه کېږي، څنګه یې وخورو. او دا ځوانان به ماشاءالله دا په دې چوکونو کې به هم لګیا، په دې هوټلو کې پراټو له پکې ځي بازار ته، پراټو له وایي دا خوراکونه کوي ماشاءالله. ښه خبره ده چې الله دونه تکړه کړی چې خوراک کې، خو پېشمني کې بیا دومره موړي و یاره زه پېشمنۍ نه کومه، نه راپاڅېږه لږ څه وخوره خو ویې خوره او کجورې وخوره یو څو دانې. نبي علیه السلام هغه به په پېشمني کې هم کجورې استعمالولې، دې کې طاقت ډېر دی. او روژه ماته به هم چې کوو دا به افطاري به هم په کجورو باندې کوله. د الله د نبي صلی الله علیه وسلم عادت مبارک دا چې کله به کجورې نه وې نو بیا به د اوبو نه یو 2-3 ګوټه وکړه. اصل طریقه سنت دا دی چې ته کجورې استعمال کړې. ټوله ورځ دا بدن نه دی داسې په لوږه تنده کې پاتې شوی، د دې کجوره کې غذایت ډېر دی، ګلوکوز پکې دي، نور ډېر طاقتونه دي هغه طرف ته نه ځمه. نو دا چې کله اول معدې ته لاړ شي دا بدن له قوت ورکوي ډېر زیات. پرون موږ سورت مریم کې ولوسته که نه چې مریم علیه السلام بچی وشو عیسی علیه السلام، الله ورته څه ویلي؟ تازه کجورې خوره. موږ ښځو باندې چې بچی پیدا شي په کور کې موږ په آرامي چرګان هم پټول خلاص کړو، بیا چې ګورو موږ مرض ورته ولګېد. په آرامي چرګ کې به څه طاقت چې ته اوس بې دا خوري بوس پې خورې لګیا. ښه څیزونه ورکړه. قرآن نه دا معلومیږي داسې وخت کې چې زنانه کجورې وخوري تازه دا وله صحت بهتر کوي، وینه بېرته راواپس کېږي بدن ته، وینه جوړوي، طاقت جوړوي په بدن کې، فایبرز وغیره پکې دي، ګلوکوز پکې دي، ډېر د طاقت څیزونه دي پکې. غرض مې دا دی زما محترم ورونو مسنون طریقه باندې زموږ ستاسو افطاري په مسنون طریقه باندې زموږ ستاسو سحري او نبي علیه السلام په پېشمنۍ اخري ټایم کې کوو، دا ځانونو ته نږدې ټایم دې کې فایده ده چې دې ټایم کې راپاسي سهار جمع بدن نه خرابېږي. اوس که ته 2 بجې پېشمنۍ وکړې او یا مثلا 3 بجې وکړه بیا خوب درځي ډډه وویرو سهار جمع بدن نه لاړه شي بیا به نه شي راپاسېد. نو اخري ټایم کې به نبي علیه السلام پېشمنۍ کوو ځکه چې دې کې به فایده دا وه ملګرو به دلته بس پېشمنۍ وکړو بس هلته به اذان وشو او به ځان به تیار کړو بس مونځ به یې د سهار وکړلو، سهار اذان به وشلو بس مونځ به وشو. دې کې دا فایده ده زما محترم ورونو. او بعضې ملګري چې دی د نورو مسایلو تپوس کوي انشاءالله چېرته بیا بله موقع کې ووایو دا د سهار د ټایم په باره کې بعضې خلکو تپوس کړی خو هغې ته وخت پاتې نه شه. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن من یو بل خبره کوله هغه موسره ده شدي ملګری راته وکی ویله د اعتکاف متعلق د اخري عشره چې کومه ده نبی صلی الله علیه وسلم به کې اعتکاف کوو ځان به د الله په کور کې بند کړو د الله د بندګۍ لپاره ډیر ملګری اوسم دا غواړي چې موږ اعتکاف وکړو دا اعتکاف اصل کې مقصد څه دی هغه مقصد نه ډیر خلک به خبرې نو په زیاره دي چې ځان سره د اعتکاف ثواب وشي نعوذ بالله ځان سره ګناونه وشي ګناونه د ځان سره وشي اعتکاف مقصد دا دی چې انسانانو سره تعلق کټ کور سره بچو سره او د الله کور کې ځان بند کړو نو دلته ودل وروره میسج بکیږي او پارټي نه رواني د ملاقات لپاره کانفرنس روم جوړ شي د اعتکاف نه جوړ شي کانفرنس روم د جرګو اجره درو جرګې روانې دي او قصې روانې دي نه عبادت شته او نه تلاوت شته او ټول شپه ګپونه دي به سار چې دی ډېر ملګري ته د قرآن درس کېږي دی له نشي راپاڅېدلی زما محترم وروره چې کله پابندي نشي کولی نو مه کښېنه اعتکاف ته چې الټه د ځان سره عذاب وړي نو اډو کښېنه ښه دا د خپله روژه دي نیسه دا خو د الله کور دی د الله د کور بېادبي دا ډېر سخت عذاب دی که بار سکې لا بیا هم دونه څه خبره نه ده هم ګناه ده خو د الله په کور کې چې دی وکړه دا خو ډېره غټه ګناه ده که نه چې دلته ته موبایل ګوري یا دلته ته چې کوم دی نسوار دی د ځان سره راوړي دي خفه کېږې به نه یا چې کوم دی د الله په کور کې ته هغه کار کې چې مناسب نه دی ګپونه لګې او خبرې کې لګې او دلته چې کوم دی دعوتونه او پارټۍ نه روانې دي نو زما محترم ورونو په ارام بیا کښېنئ ځان دپاره عذاب مه سیوا کوئ د دې اعتکاف مقصد دا دی جمعیت القلب علی الله تعالی دا زړه په الله راغونډول ټول کال بار په دې دنیا کې ګرځېدلی ما دا سترګې غوږونه ژبه بار استعمال شوي دا را کنټرول شي دا یو 10 شپې یا 9 شپې کله چې میاشت دی یو کم 13 شي چې 13 شي به 10 شپې شي دا د دې دپاره چې لږ مونږ کې پابندي راشي د 10 ورځې 10 شپې مونږ په مسجد کې تېرې کړو بله غټه فایده دا چې مونږ ته پکې لیلة القدر نصیب شي الحمدلله ځکه چې تیار سړی په مسجد کې ویسم د بار دغه چې کوم دی د دنیا نه تعلق د داسې ختم شوی نه په د کور کاري نه ورته څوک بل څه کار وایي زه مسجد کې د اعتکاف کې دی نو په دې بنا زما محترم ورونو کم ملګري چې هغه اعتکاف ته کښېني د شلمې روژې مازدیګري نه بعد به کښېني شلم ورځ څنګه مازدیګري راشي نبي علیه السلام طریقه به دا وه دقه وخت نه به مسجد کې ایسار شي چې نور ډوب شو په کار چې دی په مسجد کې وي ځکه چې د شلمې ورځې نور ډوب شو 21مه شپه شروع شوله 21مه شپه 10 شروع شوله نو دې نه مخکې به ته راځې مازدیګر مونځ نه به راځې خو هغه کسان چې د هغې ګیرې نشته هغه به اعتکاف ته نه کښېني واړه هلکان بې ګیرې دا مه کښېنئ غیر سنجیده کسانو له کښېناستل نه دي پکار او سبب د فتنې جوړېږي او کم کسان چې دا مشران ملګري دي هغې ته هم زما دا درخواست دی دا موبایل هم چوټي کوي که خامخا د ضرورت صرف به وقت د ضرورت استعمالوه چې ستا یو ضروري کار بیخي بې انتها چې د هغې نه هغه خلک وایي لابودي د خلاصۍ تې نشته دی بس نور چې کوم دی زما محترم ورونو دا ګپونه او دا تعلقات او دا ملاقاتونه او ډله زه او ډله رانوځه وځه دا شي نه پرېږدئ د الله دپاره که اعتکاف یو کاسې ګپ لګې بېله خبره ګپ بیا د الله کور کې مه لګو بل ځای کې ځان چېرته که مجرې له لاړ شه دا 10 شپې هلته تېرې که بیا زما خبرې به لږې سخت دي خو انشاءالله ستاسو د فایدې دپاره دي دا سوالات ډېر راغلي دي بعضې دا به انشاءالله بیا ووایو او په دې کې د بعضې ملګرو د دغه غوښتنه کړې ده د دعاګانو چې یو زنانه ده او هغه فالج والده بیماره ده داسې نور ډېر مسلمانان بیماران دي نارینه زنانه الله دې ټولو له صحت او شفای کامله ورکړي او دلته د بل ملګری به دې خط پې نه شم د درزي لاجبر والد صاحب مړ شوی دی وایي 3 بجې جنازه ده که څه شی دی اسیر کړي دعا ورته وکړي الله رب العالمین دې وبخي الله دې مغفرت نصیب کړي او دا غالبا هغه لاجبر دی دلته چې موږ سره رشید جوړ کړو الله رب العالمین ته بخښنه وکړي ډېر یو ښه سړی او نیک سړی زموږ د مسجد ملګري اوس دې ځای نه تللي دي کډی وړی ده
او الله رب العالمین دې ورته دا څومره اسماندگان دي الله دې صبر جمیل ورکړي. زموږ یو تر زوی بیګا وفات موږ مرګرو ته سوم نه ویل ځکه چې زم لري واغ اکبرپور کې جنازه وا او هغه بیګا وفات شو. بیګا چې کوم دې مونږ 9 بجې داغه جنازه وکړه. رب العالمین دې هغه تم بخنه وکړي، الله دې ګناونه معاف کړي او الله رب العالمین دې دا وګت سفر آسان کړي. څومره مسلمانان چې هغه وفات شوي دي نارینه زنانه، الله رب العالمین دې ټول قبرونه د جنت باغچې وګرځي. رب العالمین دې وسره آسان حساب وکړي. رب العالمین دې مونږ او تاسو له په داسې وخت کې مرګ راولي چې الله رب العالمین زموږ رضا او خوشاله وي او مونږ د الله رب العالمین ته داسې وخت ورشو چې د ګناهونو مونږ توبه کړي او د خپل طاعتونو هغه توفیق دی الله رب العالمین موږ لرا کی. صفونه برابر کې مشران مخ کې صفونه کې زیات الله